مرګرو دغه د سوات غرونه دي، دغه د سیند چپې او یخ یخې هواګانې یقینا چې په کې پی کې کې نه ملک خوږ وطن پاکستان کې هم نه ټوله دنیا کې د سوات ولا مشهوره ده. دا هغه ځایونه دي کوم تصاویر چې موږ اکثر کتابونو کې یا د بارني ملکونو په ورځپاڼو کې یینو، هغه ښکلاګانې زمونږ یو تصوري دا هغه د سوات دنګ دنګ غرونه او په هغې دغه غړوڅکې غړوڅکې ورېځې چې هر وخت دغه اډر ته تیار وي چې د باران حکم او اډر هغې ته میلاو شي نو بالکل تیارې دي. او دغه د سیند چپې او په دغه چپو کې دغه شور کوم چې د انسان زړه له سکون ورکوي، او د سیند غاړې ته دغه ښکلې او یخ هواګانې دا د سوات صفات دي.